زنن تنقید کول نه غواړم خو زه دا نه ګڼم چې د پښتونخوا دپاره که د پاکستان وزیر اعظم عمران خان صاحب وي او که د پاکستان وزیر اعظم شهباز شریف صاحب وي د پښتونخوا دپاره هېڅ معنی نه لري. په درې نیم کاله کې که د پی ټی آی دا ملګري موږ ته ووایي چې درې نیم کاله عمران خان صاحب وزیر اعظم و آیا هغه پښتونخوا له کم آئینی حق ورکړی دی؟ موږ ته د یو آئینی حق وښایي چې موږ پښتونخوا خیرات نه غواړو، موږ خپل آئینی حقونه غواړو، موږ خپله بجلی غواړو، موږ خپلې اوبه غواړو، موږ خپل ګیس غواړو، موږ بین الاقوامي تجارت غواړو، موږ خپل د تماکو مدن غواړو، موږ خپل معدنیات غواړو، موږ خپل ځنګلات غواړو، زموږ د وسایلو مدن سیوام نه غواړو.